شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر درسونه کې موږ تاسو پورما پروجیکټ باندې ابجیکټ باندې کار کړو نن راځو موږ تاسو یو بل ابجیکټ تاوړو د فورم څخه ورسره پسې موږ تاسو ریپورت لرو ریپورت تقریبا 90% د فورم تکراری دی ټول هغه کارونه چې موږ تاسو په فورم کې کولای شو هغه ټول په تاسو په ریپورت کې کولای شو خو د فورم هغه کار یا وظیفه چې د هغه څه بیل ده هغه هدف چې دی هغه څه بیل دی په فورم کې ست موږ تاسو د لې اورل د نما یو شکل جوړول لپاره څه کار اخستی خو په ریپورت کې کچیر موږ تاسو غواړ د خپل ټیبل نه یا کې ریګان ډاټا پرنٹ کو نو چې څه پیدا کو دا ریپورت څه پیدا کو د ریپورت یوازې نه هدف انداز چې بس موږ تاسو ډاټا پرنٹ او اوس نو دلته پرنٹ خو موږ ټیبل هم پرنٹ اولای سو فورم هم پرنٹ اولای سو خو په ریپورت کې بیا د پرنٹ لپاره څه ډیره سنتای ویلرو د پرنٹ لپاره څه نوري فسیلټیز څه نوري سنتای ویلرو کله چې ریپورت ډیزاین اخلاص کوم سیم لکه فورم غوندې ماغه شکل دی سپارک نه لري په ماغه شکل سره ډیټیل لري اټس پارک نه سره لکه څنګه چې مې فورم کې درلود ماغه رقم وینټو نه ماغه رقم کنټرول ځاګه ټوله کارولای سو یو څه مهال شان پکښ نیو دی هغه به ان شاء الله مرتا سو وي زغړم چې پدې کې د سټوډنټ ټیبل فرند کم نو زه راځم سټوډنټ ټیبل څخه آی ډی نیم فادر نیم کلاس نمبر پیس او سټارټ ډیټ اخلم هغه نور فیلډونه که تاسو راخلی هغه مرتا اضافه کوو ټول فیلډونه مې اضافه کړل غواړم چې دا وسپو کم چاپ کم دلته نو خبر استه دا غ ډیټیل چې زموږ په ډیټیبل کې څو ریکارډ وي د حساب ډول کلاس ریکارډ وي دا غ ډیټیل یا زموږ تاسو د فورم بیک گراوند یا د ریپورت بیک گراوند د هر ریکارډ سره یو ریپیټ کیږي تکراریږي د هر ریکارډ سره څو تکراریږي یو تکراریږي یی دا غ شکل د دې ریکارډ سره یو چافې دلته چې موږ تاسو په ډیټیل کې وینو کزر اسم د دې مثال زپه دغه کې په فورم کې موږ تاسو کنټینیوس فورم ویلو چې شمه ویلو کنټینیوس فورم چې دغه فورم په تکراران سره راتلی اما هغه شکه سره دیم چافیږي د ریپورت د پاره به موږ تاسو پرنٹ ریپورت ویو چې رزلټس کار کړل فورم ویو پرنٹ ویو دی لے آؤٹ ویو د ډیزاین ویو دا قدرې یو ګانې موږ دته پرنٹ ویو کې موږ د چاپ شکل ښکار کړی تاسو ګورئ نو دا اول ریکارډ د پاره دوهم ریکارډ د پاره دریم ریکارډ د پاره په هغه ډیټیل کې چې تاسو هر څه لیکلی وي موږ ویل چې د هر ریکارډ سره ورته کړی د حساب ډول سره کزر اسم په دې کې یو ټیکسټ ولیکم ریکارډ مې ولیکم نو اوس دلته کوم شتا سل ریکارډ ولرو د سل ریکارډ سره دغه شی تکراریږي ځکه په ډیټیل کې موږ دا لیکلی دي او موږ تاسو دا خبره وکړل چې د غزمو ډیټیل د هر ریکارډ سره یو یو وار تکراریږي اوس دلته په دیواله صفه کې څو ریکارډ چاپیږي درې ریکارډ نو دا غره رقم تقریبا زموږ دغه مکمل ریپورت په څو صفه کې چاپسي په شل صفه کې چاپسي اوس د دې شمو نظم چاپول د پار شمو نظم کار کول د فارم مردار کم کار کو معمولا موږ تاسو د ټول اغلې بلون راخلو کټ کوي معمولا په پیج ډر په نامه سره ته موږ به شي اضافه لرو په پیج ډر کېږو ځکه کتا سو د غلستون تل په دلستون کې یو ور په سر کې انوان راځي بل ور سره راځي نور سره راځي نو زم دا د دې انوانونو چې دا سپه په سر کې لیکم راځم آی ډی په سر دلته لیکم پسې پر دې ځای باندې نیم ورځم پر دې ځای باندې فادر نیم ورځم او پر دې ځای باندې کلاس نمبر پر دې ځای باندې فیس او پر دې ځای باندې سټارټینګ ډیټ او پر دې ځای باندې فون نمبر بل فیلډ نستا یو منث فیلډ لستا او راخل دلته کېږي او را به سو هغه د دې لیبلونه به هم په همدغه شکل سره منظم کړئ فور دې ځای باندې به منترا واخلو او فور دې ځای باندې به بل څه شته فون نمبر دی او سټارټینګ ډیټ به فور دې ځای باندې را واخلو او فیس به را واخلو دلته به کړئ او دلته به بیا کلاس نمبر او فور دې ځای باندې فادر نیم او فور دې ځای باندې نیم اوس که زرا سم پرنٹ پرویو ته خو بیا هم څه سنځه ده یو څه منظم راغله خو څنګه دا چې د انوان او د ریکارډ تر مابینز فاصله به زیاته د په خاطر دی تاسو ګوري پیج ډر فاصله ډونه زیاته خالی پکشي کده نو دا به څه کم ځین راکامه به کم اوس کې وګورو د انوان او د ریکارډ تر مابینز فاصله سره کم سوال کم سوال هغه کم سوال صفر سوال خو د ریکارډون تر مابینز فاصله زیاته دی و ریکارډ د بل ریکارډ تر مابینز وګورئ څون ډیر فاصله ده تاسو هغه خبر دی ما بسې مرتا سوال ډیټیل د هر ریکارډ سره ورته کوي نو خو معمولا دا خالص هم سره تکراری نو زبر خالص هر کم کم اور سره به ول مثال ورته چې دون انداز باندې اوس کې وګورم د اغه ریکارډون سره مش سره اغه خالص هر کم چافي نو زموږ ریکارډون ټول مزم راغله په هر صفه کې که زرا سم پرنٹ پریوته اغه انوانونه مش تاسو په پیج شیډر کې ښښول نو په هر صفه په سر کې به یو واري آی ډی نیم فادر نیم او کلاس نمبر د په سر کې راځي که تاسو پام کړئ دا مرچی ریشه دي دا لیبلونه پیج ډر کې او ټیکس باکس نوم چیرې شته په ډیټیل کې ډیټیل تکراران د هر ریکارډ سره راځي او پیج هیډر
هر صفه کې یو وای راځي سر من شل خلاصو اوس کلان دی راسو نو دا په صفه کې پندې شک سره په دوهمه صفه کې پندې شک سره اوس موږ د ریپورت په څو صفو کې چاپیږي په دوه صفو کې چاپیږي پر دې ځای باندې پیج اند دی دلته نو یو خبر تاسو ته توجه وکړئ پام وي دا رقم کارونه کوي د حساب ډول زده لیبلونه د ټیکس باکسونه سره تا کوم او دا لیبلونه کنټرول ایکس کوم او دې کنټرول وی کوم لیبلونه او ډیټیل می په لیبلونه او ریکارډونه ټیکس باکسونه په ډیټیل کې دوباره لیکل دي تاسو کور بر د هر ریکارډ سره دغه نوم شې تکراریږي د هر ریکارډ سره مو ټایټل پکار دي نمو دی پکار زما خو د ټول ریکارډونو د فار یو وار پکار دي نو مو تاسو هغه باید په کم ځای کې ولیکو په هډر کې ولیکو نو نو دی فارمټ او ډیزاین ټول تاسو په خوښه باندې د می صاحب ډاو ضرورت وام چې د اوټلاین زړه ترانسپرنت کوم او ټیکس به بولډ کوم او بولډ لنر پوینټ ورته واړم ټایم نیو رومان به کوم او ټیکسټ کلر به ورته وایم چې دا تیز شین کلر ورکه تیز شین کلر به ورته انتخاب کوو انډر لاین به ورکوم بل ورته وایم چې فیل کلر یې سډا وسی ټرانسپرنٹ سی او د هډر د فارم راځم ورته وایم چې هغه دې هم پوینټ سډا وسی ټایم نیو رومان سی او بل همدغه ځای سی دی او بولډ دی سی او ټیکس دی سپین سی او بل کار کوم پر پیج هډر باندې راستا کلیک کوم دې تر ازمه فیل بک کلر چډاول کوم تور زموږ تاسو د هډر د بیک گراوند کلر چډاول سو تور راغلی او ټیکسټ ما سپین نګونه ورکړل او اوس کزرا سم د دې فرنٹ پریو ګورم نو په دې شکل باندې نو ریکارډونه نیم په دې شکل سره ار یو جلا جلا ته سبق کیږي ښکار کیږي نو دا آی ډی سوال دا نیم سو دا فادر نیم دا کلاس نمبر دا فیس دا سٹارټینګ ډیټ دا فون نمبر او دا منسو نو په دې شکل سره زموږ لیست په مکمل ډول سره چافیش سرمن چلا خلاصو نو نو دغه رقم نور پرمټینګ او ډیزاینینګ ټول مرتاس کول سچ پکښ کې عملی او کار باندې وکړو انشاء الله پر روان درسونه کې مرتاس پر دې باندې کار وکړو نو د ریپورت یو ځنه هدف او کار داد چې دغه پمرسته باندې مرتاس کول سچ خپل ځنه ریکارډونه چپکو چاپ کو هغه کده کیوري څخه وي کده ټیبل څخه فرق نه لري مرتاس هغه چپکو چپوي به انشاء الله په دې کې مرز نور ټکنیک ساو ځنه نور میتودونه به چپکو پکښ کې اضافه وکړو